عمان دور رسیدی ابو قصة عمان والبحرین. گوره علماء کرام دا عمان چې دی دا د بحرین سره نږدې یو ځای دی، اوس ورته مملکت عمان وایي. خو یو کله په دغه نوم باندې په شام کې هم دی، خو حاشیه لیکل دی چې په فتحې د عین سره او په تشدید د میم سره دی چې عمان دی. بخاری ثانی نشته ما څنګه راځي ال یو عمان دی هغه د بحرین سره متصل کله دی، او یو د عمان هغه د شام کله دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې نبی علیہ السلام صحابه لګلو د عمان او د بحرین فتح کول د پاره غو فتح شو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل حضرت عبداللہ ابن جابر سے حضرت عبداللہ ابن جابر تھا چې کچری دغه بحرین فتح شي نظم تعالی دا مال در کوم جابره داسی جابر سے توي. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ کې هغه مال فتح نشو مال را نغه. د صدیق اکبر دور کې بحرین فتح شو، مال راغه. نو جابر لا مال راکا ایغه شي بیاوي په دې چې داسې معلومیږي چې ته په ما باندې بخیلی کې زما په سبب بخیلی کې. حضرت ابوبکر سے ابو فرمایل چې بخل خډیر لوی جرم دی، زه خو بخل نه کوم. خود ما تا ته د مال را کولو د پارا سلغونه ټال مټول کړي دی، پای کې څه خاص حکمت او لا پیډه کې کا ور کولو چې لا پیډه کړه ته 500 درهم په لپه کې رااله نوې چې یو لپه کې خو 500 راځي، بیا په 1500 ولا ورکه چې دی خوشاله شي. آیت اشاره ده. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان قال سمع ابن المنكدر جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم جابر ابن عبد الله چې ما ته نبی علیہ السلام ویلو جاء مال البحرین کرا چې ما څخه مال د بحرین چاغه جزیه ده، لقد اعطيتك هكذا وهكذا وهكذا ثلاثا بتاقی سره درب کم زتا ته دمرا او دمرا د درې ځلوي، یعنی یو لپا بیا لکدرې لپې شوي. فلم يقدم مال البحرین رانغه نبی علیہ السلام په حیات مبارک مال بحرین حتا قبض رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دنیا نسش تشریف یوړ. فلما قدم ابي بکر هر کا چراغ د مال په زمانه د ابو بکر صاحب نو امر منادیا اعلان وک ابو بکر اعلان ک انکی ته حکم وک فنادا دې چې من کان له عند النبي صلی الله علیه وسلم دین هغه سره چې دغه پیغمبر علیه السلام ته قرض وا او عیدت یاد پیغمبر پاک نه هغه سره وعده وا لکه جابر ابن عبد الله تا فریاتنی دې ما سخراشی جابر فجئت ابا بکر رالم صدیق سیر سخا فاخبرتو ما خبرك شن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو قد جاء مال البحرين اعطيتك هكذا وهكذا ثلاثا. قال جابر فاعطاني زمانہ پس ما ته پیغمبر علیہ السلام را کړو، پیغمبر اسلام خنو را کړی ونشوی معنی دا فاعطاني مانا پیغمبر علیہ السلام چې دا وعده چې ما سره کړی و دا سی یقیني ولکه چې ما ته را کړی وی مانا هغه وعده ته پورا کا. قال جابر وی فلقيت ابا بکر
صدیق څخه ملاو شم با ذالک فصالتو فلم یوتنی رای نکل ثم اتیتو ثانیه بیا رالم فلم یوتنی ثم اتیتو ثالثه بیا دریم ځل باندې فلم یوتنی فقلت ما له صدیق توی قد اتیتک فلم تعطنی ثم اتیتک فلم تعطنی ثم اتیتک فلم تعطنی فاما ان تعطینی دریزل رالم تارانکل یا خوراک ماتا واما ان تبخل عني او یا زما د وجنت بخیل شا اما ان تبخل عني یا خو بخل ک زما د طرفنا سمان یا خو بیا زما د طرفنا به بخیلی یا مال راکا یا زما د طرفنا ته بخیلی تاسو یو کتاب ویل مفید الطالبین په خوا په زمانه کې به وی څنګه دی وی اما نام سده فمسمر واما لا فمریح چرا ذکر نو فیدا مدا او چنکار وراتو کی نو د تکلیف نه بز اخلاص شوا د دې مو چې تما د نه راکې نو ما سره بخیلی کوي فقال صدیق اقلت تبخل عني اے جابر تداوی چې بخل کوي ما سره تداوی وایو دا ان ادوا من البخل او کم یو مرض دے چغه لوی مرض دے د بخیلینا دا بخیلی خو لوی مرض دے تاسو مریض اخکار تاسو نه جوړ اخکار ما بخل نکو قال ثلاثا بیا حضرت صدیق ما مناتو کم مرتن نه من کړه ته ما د هر یو ځلنا مره هر یو ځلنا الا وانا اريد ان اوتيك مگر زکه می دا اراده او چې طالب در کوما او ټال مټول می کاو او د انکار په خاطر نه زکه و در کوما ولغه غو خبره مؤخر کوما چې ټول خلکو ته پته ولګي چې جابر غواړي د دې مؤخر کوي خبره چې د پیغمبر اسلام دا وعده ما پورا کړل دنیا ته پته ولګي کنه وان عمرو عن محمد ابن علي قال سمعت جابر بن عبد الله يقول جئت زرال مرسخا فقال يا ابو بكر عدها شمار کدا پیسے فعددتها نشما شمار کړي فوجدتها 500 قال خذ مثلها مرتين سبحان الله 1500 دا چیز کم دے مخکې په 306 کې او په 369 کې 2000 تیر شوی دی او دارنګي دلته راغی تاسو څنګه او دا په کتاب الکفاله کې ذکر کیږي کتاب الکفاله چې یو بخاری لستون کې ته ویلو هاي بخاری کې خدا روایت نشته ده دا دې به نه ویلي او ما تشته او ما ګټ کو نه کړی هغه وخت کې بیا د هو زمانه الفی مخ کې دوه استغا کفاله کې چلو باب قدوم الاشعرین واهل اليمن وقال ابو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم هم مني وانا منهم قدوم الاشعريين واهل اليمن ګورا کله چې خیبر فتح شو د هجرت وم کالو اشعریین کی حضرت ابو موسی الاشعری رضی اللہ عنہ د مکی د مشرکین او د ظلم نه چې تنگ شو د ساحل سمندر تراوی په کشته کې کېناست او هجرت وکړ خدا پته چې زما چرته زما غوږه چې ساحل چرته تراوی دلته وزونو هغه تقریبا هغه حصہ د کشته چې وا دا د حبشو علاقه ته ورسېده دیم په حبش کې کوشو چې مخکې ته نه حضرت جعفر رضی الله تعالی نور مرګلو دی الته سکلونه پاتې شو بیا چې کله وم کال د هجرت نو دا وفود راتل حضرت جعفر سے ابو موسی الاشعری سے دوی ټول راغله دا موږ مخکې ویلي دي د بیا د خیبر اموالو کې دوی ته حصہ ملاو شو
یا په خصوصیت د دوی یا په اجازت د دوی سره مرګورو سر نورو تو قدوم د اشعریین ابو موسی الاشعری او دیتا اشعرین زکه چې اشعرین د اشعار نه ده او اشعار وختو ته وي د دې بچی چې بکله پیدا کېدل نو پورا بدن به د وختو نه ډکو تو خلق وی چې اشعار یا ډیر وختو والا نو اشعرین په بدن ډیر وختو ابو موسی الاشعری رضی الله تعالی و اهل الیمن اور یمنیان نو دا اشعرین چې نو دویم د یمن اوسیدونکو دي او ورپسې آل یمن راوړو دي ته وایي څه عطف العام علی الخاص ځکه چې دا یمن عام دی او په یمنیانو کې قبیله اشعر چې وا دا یو خاص وا اپوم کال باندې راغلی وا ابو موسی رضی الله تعالی عنہ فرمای عبد الله ابن قیس چې کله موږ رالو نبی علیہ السلام مني وانا منهم دا اشعریین چې کوم دي دوی مني دا زما د ډلې نه دي او زه د دوی د ډلې نه یم هم مني من اصحابي وانا منهم معنا پیغمبر علیہ السلام دوی سره د خپل محبت اظهار کړو او وجه د محبت دا و چې دا یمنیان چې خصوصا د ابو موسی الاشعری اولاد یا خاندان عرق قلوبن دي وَأَلْيَنُ أَفْئِدَةً دے یا عرق أَفْئِدَةً دے وَأَلْيَنُ قُلُوبًا دے الْإِيمَانُ يَمَنِيٌّ وَالْحِكْمَةُ يَمَانِيٌّ دا خلق زیرک خلقو پوہ خلقو تعصب پر ذیکی نو وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد وإسحاق بن نصر قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابن أبي زائدة عن أبيه عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد عن أبي موسى قال ابو موسی الاشعری قدمت انا را لمزه واخي يوسمارور ابو رحم رو یا ابو بردا من اليمن د یمننا نو فمکسنا مګه پات شو په مدینه کې یو زمانہ حینن یو زمانہ ما نورا ابن مسعود مګه ګمان کو په عبد الله بن مسعود و مود په مور باندې الا من اهل البيت مگر د اهل بیتو من کثرت دخولهم ولزومهم له کثرت دخول یعنی کثرت راتو د نبی علیہ السلام کرا اور د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت باندې من چرالو عبد الله بن مسعود باروخ کې نبی علیہ السلام سره او د مور باروخ کې د پیغمبر اسلام کو تطلا راتلا نظر موږ دا پوښتنه چې دا پیغمبر علیہ السلام اهل بیت دي اګه صفات لري چې د اهل بیت نه دي معلومه عبد الله بن مسعود د نبی علیہ السلام خدمتګارو کنه دا په ترمذی کې ویلي چې صاحب الوسادة والنعلین دی رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح ده کنه ویاو ترمذی کې ما ته مناقب ترمذی کی راضی خیر دے جی وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا عبد السلام عن ايوب عن ابي قلابة عن زهد قال لما قدم ابو موسى اكرم هذا الحي من حرم وان لجل من جرم گورا مولوی سیبا ابي قلابة د زهدم نه نقل کړي ولما قدم ابو موسى هر کچ ابو موسی الاشعری رضی الله تعالی عنہ د یمن نه راغی اکرم هذا الحي من جرم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی قبیلی د ابو موسی تا اکرام ورک یو خدا خبره صحیح نه ده دوی مانکو لما قدم ابو موسی هر کچ ابو موسی الاشعری راغی کوفه تا ابو موسی الاشعری کوفه ته لاړ او کوفه باندې ابو موسی الاشعری عامل او گورنر مقرر شو اکرم هذا الحي من جرم یعنی اکرم من جرم قبیله د جرم چوا دغه ډیر اکرام وکړ ابو موسی ته د گورنر او د جرم قبیله د اکرام وکړ ډیر زیات وإنا لجلوس عند مقتول سغناستو وهو ابو موسی یتغدا دجاجن دې خړل چرګا ډوډۍ پخښي وا طالبانو دعوت کړو
سره د قضا کولو د بخاری نه ونشي او چرګانی ورته پخ کړو ارزه کیناست ارزه کول یتغدى دجاجا د چرګ خورلا وفي القوم رجل فقوم کې او سره جالس الناس اخو یو ګټ کې ناسو فدعوا الى الغداء ندي وتراشم سروټه اخرى فقال ان رايت ياكل شيئا وذا چرګ نخرما ولنخري ورأيت مال درو دا دجاج ياكل شيئا چې یو شی خور فقذرت مال کر کراله د دینا نو چرګان خو په ډیران کې کنه هر وخت دا ملغلری خوري ناس دي زموږ استادانو مخکې یاره دا تقوا مخکې ډیره زیاته وه ما ته یاد دي زموږ استادان چې مشرانو دي غرونو کې مونږ پاتې کېدو سبقونه وی کنه دای به چې چرګ واغستا ناول به کور ته بوتله وی او تړله نا به تړلې کور درځي درې دانی مانی به ورته چوري بیا غینه پسته لاړولې یره ډیره تقوا وکنه او سوچ مونږ دا حرامیان چرګان خو حرامیان کنه فارمی من حرامي نه پلاری نه موري کنه دوی دا خوراک دمره غلیظي چې دوی خوان چر تیریږي نو الټه درځي او بیا موږ کینو په نشوانه خورو الله پاک دې ټول معاف به ضرورت دنیا ډوبه ده ډوبه به دې پوښتنه کنه کې خبره په حساب شون الله دې رحم الله اکبر ولله الحمد ویاله کراچه کنه روټه خورا ودما دا چرګ چې کته ډیران کې دې چې ده کنه کربوړې خوړه یا ګندګي خوړله زه خو نه خورم قالوا هلم راشه سړیا فإن رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكله مال دلو پیغمبر علیہ السلام چری بغ چرګ خور شمال ترمذی کوم راځي قال اني خالفت ما قسم خور چلا اكل ما قسم وزب نخرما ويعلم ما اخبرك عن يمينك راج خبر در کوم زتا تا وبارد قسم د وبارد قسم استا وراشه بما قسم خور زنه وراشه متا استاد قسم مسلم حل کوما دا تاسو دا بخاری دا حدیث تاسو مخ کې ویل دي تاسو نه ایر ده کنه ان اتینا النبي صلی الله علیه وسلم غرالو نبی علیہ السلام څخه نفر من الاشعریین یو ډله د اشعرینو نه لکه دیو نه نو پوری فاستحملناه غزوه تبوک دی پاره من پیغمبر علیہ السلام ته منګ له سوړلې پیدا کا چې من په سوار شو فابا ان يحملنا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام انکار وکړ چې موږ له سوار کی او موږ له سوړلې راکی وینشته کنه فاستحملناه بیا موږ مطالبه وکړ الله پیغمبر را کړه له سوړلې کنه را کړه له سوړلې فحلف حضرت قسم وکړه الله يحملنا قسم یو خو موږ له سوړلې نه راکې دا دې ستامه کې ویل دي دوی جمله سوالای راکې تبوک لزو نبی اسلام دې څه سوالای دوی بیا دې راکې کنه حضرت قسم وخورځي یاره کی وینم نه در کوم سړی ده شته نه خامغه څنګه چې وینم نه راکوم نو ثم لم يلبس النبي صلی الله علیه وسلم بیا درنګته نه ک پیغمبر اسلام ان اوتیه بالنهب ابل ناسا پراغ راوړ شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته او خان د غنیمت نا من لوټل شي خود کافر راغوره تل پرما مان د غنیمت وکړه نا من لوټل شي د کافرانو نه یعنی غنیمت فامر لنا بخمس زود حکم کوم ته په پیزو خانو فلما قبضناها هر کې چې داو خان قبضه کړ سوار شلو چې روان شو نو قلنا موږ تغفلنا النبي صلی الله علیه وسلم یمینه شاید من پیغمبر علیہ السلام دغه د قسمنا غافل او ګرځاو معنی دا د دې مطلب دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو یې تعالی خان نه درکو او سرا کړ شاید منګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه یمین ایرک
او دې موږ دغه قسم نه غافل او ګرځو ینا قسم ورته موږ ایر که زموږ دی وجنه ایر شو راځي چې لاړ شو نبی علی السلام ته وایي چې تاسو دې قسم خوړلو خدا خو موږ غلطي وکړه تغفل نن نبی صلی الله علیه وسلم یمینو منګوي چې منګه خو غافل او ګرځو پیغمبر اسلام دغه قسم نه یعنی قسم ولا ایر کا بے خبر او ګرځو لا نفلو بعدها ابدا چرې به کامیاب نشو دینه پسې چرې دغه چې نبی اسلام قسم خوړلو او نن موږ له راکړل شاید قسم ایر شوی او موږ ته یاد نک نو چته موږ بیړه غر کا نشي دی فاتح تو زرالم نبی علیہ السلام تا فقلت ما یا رسول اللہ اے دلہ نبی انکا حلفت تا قسم خورلو چلا تحملنا چتو منتصولی نوچتے وقد حملتنا قالوا اجل آو ولكن لا احلف ولا يمين قسم نکم پا یو قسم باندے فارا غیرا خیرا منها بیا غید دی مخلوف علی نزغ ورو گرم الا تیت اللذی هو خیر منها مگر راتل کوم پاک اچھی سرا چا غوروی داغه سي نچما په قسم کړی وی بیا کتاب الکفاره کوم دا حدیث راشي نبی رسول الله فرمایي یو کار نه قسم کوما خو چې ما ته دغې نه خشه ملاوي شي ثواب په اعتبار زه قسم ما توما بیا کفاری ور کوما او نیکی د پاره هغه قسم ډال کوما نه مثلا کتاب قسم خورلی چې بیا دعوت نکوما بخاری په کې خرابيږي تو خیر قسمات کے بیا دعوت ہوگا دا سبت خبر نہ رہا مکہ دا وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو صخرة الجامع بن شداد قال حدثنا صفوان بن محرز المزني قال حدثنا عمران بن حسين قال جاءت بنو تميم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ابشروا يا بني تميم قالوا اما اذا بشرتنا بس ګوره دا حدیثم تعویل دی چې بنو تمیم رال نبی علیہ السلام ورته زیره د جنت واخل یا بنو تمیم قال دوی چې اما خبردار شه اذ بشرتنا فاعتنا کله چې تا زیره راکړه موږ د جنت نو خو دنیا کوم څه شی راکړه کنه مطلب دا چې تاسو زیره د جنت سره سکو هغه باسم جنت ته خو دنیا کوم څه مال دولت خو پکار دی فتغیر وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر اسلام چهره مبارکه د افکان متغیره شو وجاء ناس من اليمن فقال نبی صلی الله علیه وسلم اشعرون لکنا اقبل البشرى اذ لم يقبلها بنو تمیم تاسو یارانو د جنت زیره واخله بنو تمیم خو نه قبول کړي فقد قبلنا یا رسول الله پس مطلب دا چې بنو تمیم زیره جنت نو قبول کړي اشعریین قبول کړي وا معنی اشعریین قبیله جنتیان دي بس مقصد بخاری دا دی وبه قال حدثني عبد الله بن محمد الأجدعفي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن اسماعيل بن ابي خالد عن قيس بن ابي حازم عن ابي مسعود ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الايمان ها هنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا چې ایمان چې کوم دې کنه ایمان کامل ها هنا دې طرف نه دی ٹھیک ده واشار بيدی لليمن لیمنیانو ته اشاره وکړه چې ایمان دی غار ته دی مان دې غار خلق ایمان زر قبلې تعصب وال نه دي څنګه دل نه دي نرم دل دي او چې کله قبول کی ایمان نو بیا واقعي قبل ایمان عرب خلق دی عرب خلق دی دا څنګه حج کې موږ چلاړو کنه الکه ما ته خلک ټلیفون نه کې تمرې لکله دی فزه چا مشوره کړه بیګام یو مې سه فونو کې توکل دین ما یې رزق خو چې ما اوس طواف کړی ته لا تاسو کوي به مو ته قصه وکړه مې سوات تلو عبدالرحیم مولوی سه وفات غالبا اډر کپیونو قصه کول یو الیکو په جنای مینو او چې په جنای باندې مینو سره ډیر زمانه پس هغه جنای والا په نکاح کې ملام شو عاشق معشوق دا مولوی سه نکاح تړن ورته وی چې تا دا فلان کې جنای په نکاح شریک قبول کړه هغه ورته مولوی سه تلا تاسو کې زو تریت ناستم وروي تلا تاسو قبول وکړه ویلي نو ما زغه تریت ناستم خو چې تاسو پیدا شي از دا یمنی ما تول من ماته من ان ماته من باکستان بیا ورما تاسو کې من ان انتم
نو انا من اليمن ما ورته ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الايمان يمنيه والحكمه يمانيه. نعم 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 بعض ما تم دې ښکار انا بیا ډېر حدیثونه ماته واور ډېر زیات حدیثونه واور حیران شو ګیرم نو چې تاسو عجیب خلک دي چې حدیثو کې ډېر پوهه تیشو کنا واشار بيدی الیمن والجفاء او برحمی وغلظ القلوب او سخ زرواله سخ کلکواله د زړونو فل فدادین هغه چا کې دا چې आवाजونه کون کې دي چې ويون کې دي عند اصول اذناب الابل په خوا کې د لقود او خانو من حيث تطلو قرن الشیطان هغه چې خيجي التناخر د شیطان ربيعه و مضر. ګوره مولانا صاحب توجه کوي ښا نبی اسلام فرمایل یمن ته صفت وکا چې یمنیان چې کوم دي کنه ایمان دې طرف ته دی یعنی یمن والو ایمان قبول کړل یمن والو زیدیان نه دي یمن والو ایمان چې کوم دی هغه ډیر محکم دی او ځکه چې نرم ډیر نرم دی البته ایمان نه لري هغه مزر او ربیعه قبیلی دي چې کوم خپل عمرونه دغه سي خراب او تراب کړل او د اوخانو لکو سره ولار چغي وي مانه ځنګل کې اوخان سره یو بانسرانی وي فدادین پوښ کنا ستوي आवाज مثبتینا چغي ويون کی بانسره پوخابا بيزوګر چې بيزي سرولي هم به بانسرانی ولي او دارنګ چې کوم د اوخانو با اوخواله او چې اوخان به سرول نو به سجل کو ایبا س سندري ویلي یعنی اوخانو دي پارا بانسره به ولي ودا دې سخت دل دي زکه د اوخانو لکو سره دي او بعض علما لیکي چې دا فدادین چې کم دی کنه هغه دي چې یوي کون کې دي په خوا کې د لکو د اوخانو امرات نیون کې د سړي دا یو پیژنې یو نو چې یو والے چې سړي نو د غوي او د غوا لکه سره رواني کنه معنی دا چې کوم خلک په پټو کې دي او لکو د غوانو سره روان دي غړي د ایمان نه ډیر لري دي مطلب یې سر جای ایمان ته راځینا مایل کیږي نه دغه سارو سره پاتې کیږي لیک صبر کنه وې دمر تیز روانه حيث تطلو قرن الشیطان ربيعه و مضر. زوستانه تاسو کو مکانا چې تا قاری چې کله په حدیث باندې پوښتنه د مخکې بار شروع کړي دا ربيعه و مضر تخصیص پیغمبر سامو کا چې دا شیطان تیز نه د شیطان اخکری را پاسی ای وجدا چې دا ربيعه او مضر چې وو دا مشرقي طرف ته او مشرقي طرف ته چې کله نور راخیږي سار ټیم کې نو شیاطین ټول د شیطان عبادت کوي او دا چې نور سری سره الته ولاړی نو لہذا د خلقو ته خی نور جنات ته چې داخله زما معبودان دي دا مزر او قبیله تخصیص چې پیغمبر اسلام وکړ ولې وکړه چې تمخکتلې وجداوا چې دا خلق آی وخت مسلمانان نو دا قید لگاوا دا خلق آی وخت مسلمانان نو او دوی آی وخت د پیغمبر علی السلام سره موافقت نو کړي دوی د پیغمبر علی السلام په هغه زمانه کې دشمنانو بیا پس تغین دوی ماشاءالله مسلمانان شوی دي او په دې کې د ایمان افراد پیدا شوی دي وګوره بخاری 110 جلد اول آخر کې جو دوه کرخه پاتې شنو درېما کرخه وګور آخر کې وشوا اللهم اشدد وقعتك على مضر واجعلها عليهم سنين كسن يوسف اوس وګور وآل المشرق يومئذ
من مزر مخالفون له. بس اس به پوښې اوس مکه بار توه نه مزه ورسره آی زمانہ کې آل مزر چو د پیغمبر اسلام مخالفین جی دارځای ایمانونه قبل کړی بیا خلک ګرځي. چلو وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن سليمان عن زكوان عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم نبی رسول اتاکم اليمن مرګور رال تاسو یمنیان هم ارق افئدتن دوی ډیر نرم زړن والدي والين قلوبا او نرم زړن والدي. قلوب اور افئده دا الفاظ مترادف معنی یو دا. عرق رقیق توي رقیق معنی پتلی نرم نو الینهم په معنی نرم دی مینا. بعض علماء کرام فرمایي دا افئده د فواد نه دی او فواد ویل کی د زړه پردې تا نو عرق افئدتن ډیر نرم دی په اعتبار د پردو د زړه والین قلوبا او ډیر نرم دی په اعتبار د زړه. زړه هم نرم دی نو د زړه پردې هم نرم دي چې پرده نرم شي نو خبره دنه ګرم شي. الایمان یمان ایمان کامل د یمنیانو دی والحکمت یمانیت او پویا اور علم د یمانیانو دی والفخر او عجب پسندی فغبین عجب پسندی والخیلاء او تکبر فی اصحاب الابل دا پاغه چا کی وی چې وخان سره لکه دا اوخ چې کوم دی په جانورو کې لوی جانور دی چې دا څو دا کوي کنه اکثر پریت ساتری تبرګه موږي تا چولی او دا کو روانه چې اوخ مثال دی تاکل ورته ته کې تکبر او جو پسندي وي لکه چې ګوره چاته داسي جلسو تلارشا یا داسي د دعوت زینو تا چې دعوت د خلق راځي نو چې د موټر سایکل باندې راشي دې چاته داسي ګوري موري نه وزان خپل جرابې داسې لري کیو هغه هیلمټ چې د الله سوال دی روان شي چې موټر والا چې راځي نو لغوان دی موټر سایکل وان تکبر کې راځي چې بیا په موټر کې لان کوزر والا چې راځي چې کوزي کې کو روان یو غټ سیز نه راکو شو مکنه دارنګ ګوره دا اوخ چې کوم دی په مرکوباتو کې لوی شی دی زکوي الفخر الاعجاب بالنفس عجب پسندي چې خودو خو مالکا او دارنګ خیالا فی اصحاب الابل والسکینه او عجزی والوقار متانت فی آل غنم د خاوندان د ګډو بيزوي ګډي بيزو شریف دین ځان عجز بيزو ورکاله. وقال غندران شوبتان سليمان سمعت زكوان نبي هريره النبي صلى الله عليه وسلم جي قربان. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني اخي عن سليمان عن ثور بن زيد عن ابي قيس عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الايمان يمان والفتنه ها هنا لکسو او فتنه دې طرف صدا کم ها هنا یطلع قرن الشیطان دلته نه اخکار کی قرن د شیطان ا قرن الشیطان څه شری چې اسباب د کفر دي او من جمله د اسباب د کفر نه خروج د دجال دي چې مشرق طرف نه راځي. چلو وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اتاكم اهل اليمن اضعف قلوبا اهل اليمن اتاكم اهل اليمن رالتاس يمنيان اضعف قلوبا نرم زريدي وارق افئده الفق يمان والحكمه يمانيه یعنی معنا پویا په یمنیانو کې ډیر ده او د یمنیان چې دی په ایمان کې کامل دي مذهب د پیغمبر علیه السلام. چلو وبه قال حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابراهيم عن علقمه قال كنا جلوسا مع ابن مسعود فجاء ورپدی کې د حضرت علقمه رضی الله تعالی عنہ چو دیم یمنی نخی یمنیو او چونکی دیم په قران باندې خط پیدا واقع ذکر کی چې حباب سے ابراج عبداللہ بن مسعود ته چې ته ستاسو د شاګردانو کې دا سوچته چې قران له خرازي علقمه ته اشاره وکړه په علقمه په څه پويږي چې ته دې ته وای چې علقمه شروع شو
نو حباب چې کوم دی حیران شو هغه زما په شاګردانو کې دغه القمه ده چې نو خلې نه څه خبره مې وختلی ني چې ته په ځړ کې ټیک کړی وای کو نا جلوسن مګو ناس ما ابن مسعود رضی الله عنه فجاء خباب قال خباب ابن الحارث رضی الله عنه فقال يا ابا عبد الرحمن اے ابا عبد الرحمن ایستیو اولاد شباب آیت طاقت لري دا ځوانان طالبان ان يقرؤوا كما تقرؤوا چې اولولي قران لکه چې تولولي ته چې څنګه ماهر په لستو د قرآني شاګردان دي داسې دي قال عبد الله بن مسعود اما خبردار شه انك لو شئتا کہ چرته اراده کوي امرت بعضهم مانشوا حکم وکته بعضتا یقروا علیکان استمخب اوللی یو یا مان انك لو شئتا امرت بعضهم کته غواړي نزب حکم بعض دویتا نو بوللی قالوا یا جل وخا قال عبد الله سیب فرمایل اقرا یا القما فقال زید بن حدیر وی اخو زیاد بن حدیر زید بن حدیر وی چې درو د زیادو اتامر القما ان يقرا وليس باقرئنا ایت حکم کې القما تجدید قران وی حالانکه دې په من کې زیاد لستون کې نه ده ستکړه سړی ته وای قال عبد الله بن مسعود اما خبردار شه ان شئت کہ چرستا خوخی اخبر تو کذبتا خبر کم بما قال النبي صلی الله علیه وسلم فی قومک و قومه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ٹھیک دا اے زیدا ستاپ بارک ستاپ قوم بارک سویلو او سویلو پیغمبر اسلام په بعد قوم د القما دا د زوی مسجد القما په قوم په بارک نبی پاک سویلو او استاد قوم په بارک سویلو دا د زوی ما فقرات 50 آیات من سورۃ مریم حیات القما اوس پاسید او 50 آیاتونه سورۃ مریم ولستل فقال عبد الله كيف ترى اے خباب ابن الارث څنګه دې اوکاته وګاڼه څنګه دې معلوم ک قرات القما سے قال قد احسنا دې ناشنا وي قال عبد الله ما اقرا شيئا نلو لمز یو خبره یو شی الا وهو يقرأه مگر دې دغه په شان لولي دا زما خدا سے قابل شاګرد دی ثم التفت الى الخباب حتى عبد الله بن مسعود خباب ابن ارتا متوجیش والی خاتم من ذهب او دغه په ګوتې باندې دای د ګوتې باندې او ګوتموا خبره چې دای په ګوتې باندې ګوتوا ټیک خبره ونه شو کنه دای په ګوتې باندې یو ګوتموا دای په ګوتې باندې یو ګوتیوا اګه دای تم ګوتوي لکه بیا یو زنانه زرګر څخه خلار شي او بیا ګوتما غواړي په اصطلاح د ګوتې سره سوي چې مال یو ګوت دا ټکی خنه دی پرېګه دغه وعلى خاتم زایم فقال علم یعنی لهذا الخاتم حتی عبد الله فرمائے اے خبابا علم یعنی لهذا الخاتم اینه د نږدې شی وخت دی ګوتای دی پارا ان یلقا چو ورذل شی سما دا خود سرو ګوتای دا او سر خو حرام دی انو تا دا سرو ګوتای په ولی ګوتا کړی دا قال حباب اما خبردا انك لن ترى وليا اے عبد الله نبغور دا ګوتای زما په دې ګوتې باندې بعد اليوم من النباد فالقاه نو غرزولا وی غرزولا اصله باندې پوښوي ستاشي په دې باندې باز کړل خباب ابن الارث رضی الله تعالی عنہ صحابي وو په دې باندې دا خبره څنګه پټه پاتې شو چې استعمال د سرو ګوتې سوي لپاره حرام ده دا سوال د فین قلت سره نو قلتو سے ورپسې جواب دی جواب دا دی چې شاید حضرت خباب ابن الارث حرمت نور رسیدلې یا دویم جواب دا دی چې شاید عبد الله بن مسعود ته د حرمت رسیدل او حرمت تحریمی شاید خباب بن الارث زین کې حرمت تنزیه یو زکه دا ګوتې په ګوتې باندې وا بابو قصة دوس وطفيل ابن عمرو الدوسي
باب قصه دوس دا باب دې په بیان د واقعې د قصې د دوس قبیله. دا دوسی قبیله چې وا غالبا په لسم کال د هجرت پیغمبر علی السلام څخه راغلی و. وطفیل ابن عمرو الدوسی او واقع د طفیل ابن عمرو دام دوسی دی او دا طفیل ابن عمرو چې نو د مکی کی پیغمبر علی السلام څخه راغلو او هغه زمانه کې هجرت نو مخکې مسلمان شو. او واقع دی مشهور ده د طفیل ابن عمرو الدوسی چې د انتهائی مشهور شاعر د مکی تر اغله خپل سکار لن ابو جال وغیرہ ورته چې دلته یو نوجوان دی او د پلان نیکه دشمن دی او غلطی خبرې کوي او ادیان سابق دغه زموږ د پلان نیکه د دین پرې خدای او داسي او ډیر او خبره کې داسي اثرم دی نږدې ول الله نشي ار بس دی په وګونو کې ګوت دغه خوید مالو چی خو چې زره आवाज بند رسی والله چې هدایت ورکې نو دی وی چې ما یو ځل مالو چې لری کړل ما ورته زړه کې مې چلکه ته لوی شاعر خو د بد تمیز کول شي وا اوردا خبره کې خېوی نو تسلیم به کې خېنی نو با پرېګلې زه چلارم پیغمبر اسلام د سار مسکو قران دی الله اکبر چې مسلمان زو ورپسې روان شوم ما نبی علیہ السلام ته چې مال کلمه وایا زه اسلام قبولم بیا مو ته قصه وکړه نبی علیہ السلام ډیر خوشاله شو بیا ما ته جات راکا ځ خپل قبیله ته لاړ قبیله دوست وزره او هغه له دعوت دې سردار مو زباغی له دعوت اسلام او د ایمان ورکم خدای ته دعا وکړه چې الله ما ته د دې حق باندې یو نه خراکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا غوښته چې اللهم اجعل له آیه یا الله دې لپاره یو آیت وګرځي چې دې په خلقو ته اجازه بر حق نبی نه راغلی ما او دای نه خبره دا طفیل ابن عمرو الدوسی په دې تندې کې خدای پاک رڼا پیدا کړ چې دې به د شپې روانو لکه لیټ چې دلته وي لیټ پښاله په دې دعا وغوښته چې خدای پاک دا لیټ زما د بدن نه بل شي ته منتقل کړه ځکه دا خو عوام خلک دي دوی به چې د طفیل چهره مسخ شو او دې پرخ دې کې بجلی د دې کې چمک نه دا دوی بیا وای چې چهره مسخ شو نو الله پاک ولا لخت کرنا واچولا هغه لخت به دې بیٹری کار واو اکبر بلاره وته لخت څنګه بیٹری اوسم په سعودي کې لخت ملایي پکې بیٹی معلوم یو سوی تحفه کې داسې لخت را کړی و فما یو مفتی صاحب تو ورکړو لکه چې زه هغه لګ مندره و انو ما چې مندري کاسته بو اوس دې لختو کې باقاعده بیټریا نه سعودي نه ملاويږي تاسو علاقه کې سعوديان ډیر دي کنه طلب کتل یا نو هغه لخت کې بیټري و ارزه وجه کله بیان کو دوی بدر نبی پر حق نه راغله او دا دغه د نبوت دعا دا ماته دان نه خلا کړی او خخله چې کوم د مشرف بالاسلام ګرځیدل بیا دراغ نبی علیہ السلام سره خپل قوم مراويستو او حدیث ابو هريره دغه دوست قبیله نه ده. قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابن زكوان عن عبد الرحمن الاعرج عن ابي هريره قال جاء سفيان بن عمرو الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ان دوسا قد هلكت دوسیان هلاک شو وعصت نافرمانی کړی دا وابت انکار کین فضل الله علیهم خیریو کا پدوی باندې نبی علیہ السلام اللهم اهدی دوسا واتي به ای خو خیریو کا نبی اسلام ته دعا وکا اللهم اهدی دوسا الله دوسیان له هدایت ورکی واتي به او دا مدینه تما سخراولی چنانچه دعا قبول شو او د طفیل ابن عمر قبیله مسلمان شو حضرت په خدمت کې حاضر شو. وبه قال حدثني محمد بن العلاء قال حدثنا ابو اسامه قال حدثنا اسماعيل عن قيس عن ابي هريره قال لما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم قلت في الطريق يا ليلة من طولها وعنائها على انها من دارة الكفر نجد
وابقى غلام لي في الطريق فلما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم ګوره ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چې دیم دوسیو کنا او چې کله دعا وخته اے الله دوسیان راولي ما څخه او ایمان دولت نصیب کې ابو هريره روان دي دوش پدا لکه د جیمش پچی 15 غنټې جوړیږي خو د پاره 9 غنټې زړی زامنو دا دوش پوا او دې روانو شپه تخلاص ده خستړ شو اخر پیغمبر علیہ السلام څخه چوره چې مشرف بالاسلام شو حاصل دا دی چې ای وګدیش په ستا په دغدوالي هم افسوس دی او ستا په تکلیفونو هم افسوس دی خو زه خیر پروا مې نشته چې تا ای وګدیش په د کفر نه اخلاص کړوا او د اسلام دولت راته نصیب کړو دا نسبت شپې ته کوي او دا نسبت مجازي ده چې دا دغه سبب ویلما قدمت علی النبي صلی الله علیه وسلم ارکه چراد نبی علیہ السلام څخه قلت ما وی فی الطريق پلار کی یا لیلۃ من طولها وعنائها دا سوای کنا یا لیلۃ من طولها وعنائها ای افسوس اے اگدیش پہ ستا اگدواله او ستا تکلیفونه او مشقتونه چې سمرو دش پوي پتلو تلوړو خلاصې دینا سمرو دش پوي چې روانې دو باندې خستړ شوما والا انها من دارت الكفر نجتی خسرت دینا چې د دار کفر نه تازه خلاص کړلما دا نسبت مجازي شخه یستا سفر او ستا دي تکلیفونو ټیک دا څه چې خو د کفر نه اخلاص کړما دا په ما باندې لوی احسان دی وابق غلام لی فی الطريق او تردید له زمایو غلام په لار کې فلما قدمت علی النبي صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام څخه عالم فبایات ما بیاتک فبینا انا عند النبي پاک سره ما استل الغلام چناسا پیو الک زما غلام اخکارش فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا ابا هريره اے ابو هريره هذا غلامك داستا غلام دے فقال هو لوجه الله نو پوشګنا پیدا خالص الله رضا دے پار دے نو فاتقته نو ما دے آزاد کو بعض روایت کی فقال هو حر لوجه الله فاتقته دین برن معلوم شو اشا هو حر لوجه الله دین مال نبی علیہ السلام چې دې آزاد کړه الله رضا دې پارا فاتقت نو آزاد کړه خو په دې باندې ان شاء الله مخجل کې برازي چې دا رواج صحیح نه ده اصل کې دغه ده هو لوجه الله فاتقته ما پخپل چې دا دې الله رضا دې پارا دې ما آزاد کړه مخکې طالب جانا باب قصه وفد طین باب دې په بیان د واقعي دغه طی قبيله سو کوئی چې دا په نهم کال د هجرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام څخه راغلی و او دې ته طی قبيله زکوي چې اول من طول بیرا اټول نه اول هغه خلق چې کویان پزمکه کې جوړ کړو او د کویان دا د بو د کوینا طول بیرا کنه یعنی کویان چې جوړ کړو دا اول دلاو یا اول من طول مناهل جوړون کی دا اولنی خلق دی دوی په نام کار راغلو وحدیث عدی ابن حاتم طائی اوس دیب کله مسلمان شو نو بعض محدثین لیکي چې دی په وم کال د هجرت مسلمان شو او بعض لیکي چې دی په اتم یا په نهم باندې مسلمان شو او د دې عمر تقریبا 120 یا 180 سال عمر او د حاتم طائی زوی وغه ډیر مشهور سخیو په یو جهاد کې د دې د ایمان سبب چې کوم د خور ګرځیدلی و
یو جهاد کی قیدیان رال پای کی دادی خورم وا چې شمار له کېدل ته کم دې ته کم دې ته کم دې دغه ورته چې زما زه خدا خاتم طای ګورې ما پوښښنا نبی علیہ السلام ورته چې تاسو حال خپل حالت وایا هغه هلکل والد او هلکل فداد لار می مرش او حفاظت کوونکی مسوګ نشته خو خلک نه لار می مرش حفاظت والے مسوګ نشته نبی علیہ السلام چې ز تعالی غم ستا خاندان ته ته دی وجنه چې ستا پلار دې سخیو زوم در باندې سخا کو عزت تاتیش نه متزا دو صحابه ور سره کړه چې دا بوزا او ادیته حواله کا او تاسو غاغل حقینی دي کتل یا حسین میرا خو هیڅ نه ده کنه او دا غټي دی مولوی سره په دوربین کوم مکان مخکاري خوش میری دي په خوش میرو کې پیغله جنید او صحابه دي ور سره او دا بوتله چورسه دا کور تو رسول نو ادي ورته وي چې کیف وجدت محمدن وصحابه محمد او دغه صحابه څنګه ومندل معنا ځوان جنې وي دې ځوانانو خو کنه تاسو وسم کار کړی عصمت فروشی بشوي آی ورته زما د پرب قسم عادي چې تاو زما پلار زما د عزت دمرا خیال بنی ساتلې چې څومره محمد او دغه صحابه ساتلې او دا ډېر پاک خلک په دغه خبره باندې عادي مشرف بالاسلام شو او راغ نبی اسلام په لاس کې خود اسلام قبول اقا خبره او بیا به ځاله کتابونه ګوري وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا عبد الملك عن عمرو بن حريث عن عدي بن حاتم قال اتينا عمر في وقت فجعل يدعو رجلا ويسميهم فقلت اما تعرفني يا امير المؤمنين قال بلى اسلمت اذ كفروا واقبلت اذ ادبروا وفيت اذ غدروا وعرفت اذ انكروا فقال عدي الله بالي ګورا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وفات نه بعد د طی قبیله چې وا نغی د مسلمه کذاب مرګرتیا کړی و ټول نه باس دغه نرستو بیا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دیراغه مدینه ته حضرت عمر ورته وی چې فلان کیا تسنګه نو دا حدیث په نو دی دا خیال ویل چې ما باندې بدګماني ونشي نو حدیث عمر سے ته وی چې عمر تاسو په جانم یاو کنه چې کله ټوله دنیا انکار کو ته ایمان راوړو آصفت ته عادی ابن حاتم چاہتے نا عمر مگر عمر سے څنګه په وخت په اورډر کې فجار يدور رجلن ويسميهم نو شروع شدی چې په به یو سړی او دای بنو ما غسته فقلت ما ورته اما تعرفني يا امير المؤمنين تمانه پیجن اے امير المؤمنين تما پیجن او کنه می پیجنې قال بلا پیجنم دې اسلم تیز کفروا تا اقرار کړو د توحید کله چې خلق انکار کاو واقبلت او تراغلی مدینه تا از ادبرو کله چې دوی شاک کړي وا وفیتا تا پورواله کړو په وادي د اسلام از غدرو چې کله دوی غدر کړو وعرفت او تا د الله دین په جندلو از انکرو کله چې دوی انکار کړو فقال ادین فلا بالیزن اوس مې اس پروا نشته چې ته ما پیژنې ان شاء الله ما سره خو معاملات کیږي ٹھیک شو او چې دا په نام کال باندې دا وفد طیر غلو یا پلسم اور 15 افراد او دوی سردار چونو زید الخیل تاسو مخکې ویل دي زید الخیل او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زید الخیل نوم بدل کا وته زید الخیر په دې پیغمبر پاک دې نوم بدل کا زید الخیر او مخکې د چې پکې وی خیر نو ستړي شوي یاره طالبانو څنګه ترکیه تاسو یاره
سره